چې سود به کوي او سود به ورته نه سود به کوي او سود دپاره به حیلې ګوري او چلونه به ګوري. هغه د داود علیه السلام د قوم غوندې چې الله ورته وفرمایل چې تاسو به د خیالي پوریز باندې میان نه نیسو. دوی به داسې کار کولو چې د خیالي پوریز باندې خو به بیان نه نیوله. البته داسې یو کار به کړو چې د خیالي پوریز باندې به بیان ډیرو او د هغې نهر نه او د دریاب نه به یو لښتی شانې راوستو، یو نهر شانې راوستو او بل ځای کې به ورته ډب جوړ کړی و. هغه ډب کې به میان چې ښه ډېر راغلل نو بیا به هغه د نهر او د لښتي هغه او د نالې هغه خوله چې وه هغه بنده کړه. سباله به بیا ورغلل او د اتوار په ورځ باندې به هغه ښکار کولو. الله تبارک وتعالی داود علیه السلام قوم سره څه معامله وکړه. الله تبارک وتعالی په قرآن پاک کې په اوله سپاره کې الله فرمایي فکونوا قردة خاسئین. الله تعالی داود علیه السلام هغه قوم لا چې هغوی د حرامو دپاره چلونه جوړل او حیلې جوړلې، چلونه به جوړول او حیلې به جوړولې. هغه قوم دپاره الله تبارک وتعالی سزا بیان کړې په اوله سپاره کې چې الله تعالی وفرمایل چې او حرامو ته چل جوړونکو خلکو تاسو بیزوګیان شئ. بیزوګیان ترې نه جوړ شول، مشرانو نه خنزیران جوړ شول او ځوانان نه بیزوګیان جوړ شول. په څه وجه باندې؟ وجه یې دا وه چې حرامو ته به حیلې جوړولې، چلونه به جوړول. دغې وجې نه په اوس دور کې سود کاروبار دپاره خلک چلونه جوړوي، حیلې جوړوي. سو په مختلفو طریقو باندې او په مختلفو هغه باندې عوام لوټ کوي، خلک لوټ کوي او خپل جیبونه ډکوي. الله له به دا خلک جواب ورکوي. او سود دا د الله حق دی. که یو سړی ښه سود کی او تا ته وایي چې زه در سره پرې راضي یم ما نه ګټه مو که او راکه، هغه د ده حق دی نه. په دې باندې الله خفه کېږي. دوه کسه که ښه سره راضي ویم خو دلته د الله حق دی. الله یې چې سود به نه کړي. که تاسو سره هر څو راضي یې په دې باندې ځکه چې دا ځینې حقوق دی الله. محترمو کتونکو ناظرینو، سود دمره عظیمه ګناه ده. بخاري شریف کې حدیث راغلی دی. ښه په توجه سره یې واورو. ډېرې خوږې خبرې دي د ما او تا خوږ پیغمبر جناب محمد رسول الله. ټول وایي چې صلی الله علیه وسلم صلی الله علیه وسلم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي رونو چې زه په شپو کې یوه شپه وه او اوده حدیث را نقل کړی دی بخاري شریف. مال جبرائیل او میکائیل علیهما سلام راغلل. هغه جبرائیل او میکائیل علیهما سلام چې حضور علیه السلام فرمایي چې ما په آسمان کې دوه وزیران دي چې د یوه نامه جبرائیل دا د بل نامه میکائیل دا. ما په ځمکه کې هم دوه وزیران دي چې د یوه نامه ابوبکر دا او د بل نامه عمر دا رضی الله تعالی عنهما. نبی علیہ السلام مبارک فرمائی جبرائیل او میکائیل ځان سره شپې بوتلم په خوب کې. یو داسې ځای لی بوتلم چې هغه ځای کې نهر دی او نهر د وینو نهر دی، د وینو نهر دی او یو سړی پکې په منځ کې ولیار دی، ډېر په بوره حالت کې دی او دی پکې لامبو وهي او په هغه وینو په نهر کې دی لامبي او پکې موجود دی. د نهر په غاړه باندې یو سړی ولیار دی چې غټ غټ ورسره دی. کله چې دغه نهر کې لامبو وهونکی سړی اراده کوي چې زه د دغې نهر نه ووځم ځکه چې ډېر زیات ګنده دی، ډېر زیات پلیت دی او ډېر زیات عجیبه غوندې حالت دی او ډېر زیات راتنګ شي په دې نهر کې چې کله غاړې له راشي نو دغه سړی د تیږې ګزار پې وکړي او په دې خوله باندې اولي او واپس یې دوباره د نهر منځ ته ورګزار کړي. جبرائیل او میکائیل علیهما السلام نبی علیہ السلام مبارک ته وفرمایل ای د الله محبوبه دا د تا هغه امتی دی چې په دنیا کې به د سود کاروبار کړو او سود به یې کولو، دغه به تر قیامته پورې دغه سزا او عذاب وي او د قیامت نه بعد بیا نورې سزاګانې او اجدهاګانې شته دی. الله پاک زموږ تاسو ټول ترې